present continuous tense. present continuous tense په مونږ کله استعمالو کله چې تاسو یو کار باره کې خبره کوي او هغه جاری یعنی کنټینیوټي پکې اوس دې ټیم کې څه کوم تاسو لیکچر د کوم زه سپیکینګ کوم زه ټیچینګ کوم ټیک چې تاسو کوي تاسو ایٹ د سیم ټایم تاسو کتل کوي تاسو اوریدل کوي نو دې ټیم مونږه که تاسو څه کوېسچن کې مانه څه کوېسچن کې زه پریزنت کنټینیوس ټینس استعمالوم د دې فارمولا دا ده چې سبجیکټ پلس از ام آر په دې کې مونږ یو لګو دا هیلپینګ ورب دی او پلس فرست فارم اف ورب with ing addition of ing plus object تاسو مثال لکوم example لکوم subject کې با is د چا سره لګي د he she it singular noun سره لګي ام به صرف او صرف د I سره لګي زه ځان باره کې خبره کوم زه به ام لګوم باقي آر چې کوم دی دا به د we you they plural noun سره لګي ټیک شو او ing form لکه go دی first form of verb دی د دې سره موږ ing ولګو دا به going شي write دی د دې سره موږ ing ولګو دا به writing شي او پلس هغه چې کوم object دی example څنګه دی example داسې دی چې he is writing a letter they are speaking English language I am walking on the road د دې negative sentence صرف اور صرف addition of not په پکې کو ځکه چې په دې کې خپل helping verb شته که easy is not که are or not که am not پشي ټیک شو for example they are not eating apples we are not writing a letter یا مثال په تور I am not going to school یا Shazia is not cooking the meal Ahmad is not playing cricket interrogative دا چې کوم helping verbs دی is که جمله کې easy دا موږ سر ته راولو د دې نه به interrogative جوړ شي for example is he writing a letter verb form اومک کوي اومغه انجی ولا form وي په یمن با سر اس قسم سره پروزي کدا آری البته موږ start of the sentence کې ولګو for example are we eating bananas کدا چته کې am نو am I writing a letter am I going to school ٹھیک شو د دې چې کوم څلورم فارم اف سنټنس دی نیگیټیو اینڈ انټروګیټیو نو سٹارټ کې به هیلپینګ ورب ولګي او په منځ کې چې کوم د ناٹ خپل ځای دی په هغه کې به ناٹ راشي فور ایگزامپل ګوره سمپل سنټنس دی کنه he is writing a letter ٹھیک شو he is not writing a letter دا اس طرح بار کوم is he not writing a letter او ادین چې کوم دی موږ پکې سن اف انټروګیشن پټ کو